عنه قال قال رسول الله صلى الله تبارك وتعالى عليه وسلم تنكح المرأة لأربع لمالها ولجمالها ولحسبها ولدينها فاظفر بذات الدين تربت يداك أو كما قال عليه الصلاة والسلام صدق الله وصدق رسوله النبي الأمي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما درود شریف شوق سروائے اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد أشرف الرسل وخاتم الأنبياء وعلى آله وصحبه من الأزل إلى الأبد على ما تعلق به علم الله عز وجل. محترم علماء کرام خصوصاً برادران مکرمان حضرت مولانا معین الدین صاحب دامت برکاتہم او حضرت مولانا تمیز الدین صاحب دامت برکاتہم او ددی محلی او ددی خادی ملمنو او قربانو مانا مخ کی زمون استاد محترم رئیس المفسرین والمحدثین جانشین حضرت محتمم صاحب نور اللہ مرقدہ استادی المکرم حضرت مولانا قاسم صاحب دامت برکاتہم العالیہ نداغی موقعی پا مناسبت باندې خبری اکلی ما مخکم مولانا معین الدین صاحب تا اوزرو کو چے زمونگ استاد خبری اوکی نو داغی دا پاس خبری کول لیر نامناسب خبر دا و داغی پا اصرار باندے یو سو خبر عرض کوم اللہ دے مات او تاسو تا دا سی عمل توفیق را نصیب او گرزے دا کم موقع چی دل دا پی ماو تارا جمع یو دا دا انسانی دا نسل دا بقا دا پارا اللہ یو جائز طریقہ گرزولے مخکم چی دا دانش سے وعدونو ما تاسو تا پا دی موضوع خبر اکڑی وا چی دا آدم علیہ السلام پیدا کی دل دا اسم دا انسان عقل نمن یو قیامت پورے انسانان با دغی ادراکو نکی پوئی با پی نشی چی خاورو نا سڑے بود جوڑ کی او اغین دے سڑے جوڑ شی خبری دے کئی دا عقل نمانی دغ خلاف العقل کار اللہ کڑے او دا اللہ خودلیو چیز پیدایش حکم جوڑول کوم او پیدا کوم نو دا خطو نیم پیدا کولیشم حوا علیہ السلام اللہ پیدا کڑا خو صرف آدم علیہ السلام وارو مادہ وانا چی بل سیستی پیداش بیا دا عیسیٰ علیہ السلام پیدایش دا معاقل نمانی چی مور اشتا دے و دا پلار صورت نشتا و سا بل کارم نشتا دے سا کلوننگم پکی نشتا ٹیسٹیو بیبی و تاوی کسوی اغم پکی نشتا دا طول خبری دی او بیام انسان پیدا کی قرآن کے اللہ فرمائی ان مثل عیسیٰ عند اللہ کمثل آدم خلقہ من تراب ثم قال له کن فیکون جبرائیل علیہ السلام چکل رالے مریم علیہ السلام لأہب لکی غلاما زکیہ رالے گلے خو خودیو خو نسبت زانتاو کو تالا منگزوے درکو قالت انا یکون لی ولد ولم یمسسنی بشر ولم اکو بغیہ دو صورت دی دے انسان دا پیدا کے دو یا حلال طریقہ یا حرامہ ولم یمسسنی بشر نما خو چا سر وعدن دے کڑے محاورتاً معناکم لفظینا ولم اکو بغیہ اما چا سر مخم ندے تور کڑے بدکاری مم ندے کڑی ما انسان سڑے لی دلے ندے
په دې حیثیت چې هغه د ما سره ملاو شي او زمانه د زوی پیدا شي. قال کذالک، الله جبرائیل علیہ السلام په ژبه ورته ووایي همدغه رنګې به کېږي. اوس الله خلاف العقل خبرې دي دا چې جبرائیل علیہ السلام د حضرت مریم علیہ السلام په دې ګریوان کې پوکې وي او د هغې نه د حمل ټیرویږي، دا عقل نه مني. د دې ټولې دنیا دا پوکي راجمع کم سړی ته نه پیدا کېږي. او دا خدای پاک خپل د خالقیت مظهر ښودو چې هیڅ صورت هم نه و، نه ماده و او نه نر و. آدم علیہ السلام مې پیدا کړ، د نر صورت و، د مادې نه و حوا علیہ السلام مې پیدا کړه، او ماده شته او نر ورسره نه دی میلاو شوی او بیا مې نر پیدا کړ. دا درې طریقې الله قیامت پورې انسانانو ته د خپل خالقیت مظهر وښودو. او بیا دقه طریقه چې دا نن ما او تا په کومه موضوع راجمع یو، دا یې د نکاح. حضور علیہ السلام نه مخکې په زمانه جاهلیت کې به څلورو طریقو سره نکاح کېدله، واده به کېده، او دغه درې طریقې انتهایی بدترینې طریقې وي. بدکاره نسبت کې به شک و شبه وه، پته به نه لګېده چې دا حمل د کم سړي نه ټهراو شوی. څلورمه دا طریقه وه چې یو ښځه چې هغه به د چا سره مصروفه نه وه په نکاح کې یا په بدکارۍ باندې، سړی او ګواهان به شو، مهر به مقرر شو، خلوت به رالی، ښځې به خپل نفس حواله کړ. دا څلورمه طریقه د نکاح وه. په دې څلورو طریقو کې دا یوه طریقه دا ډېره پاکه وه، اطهره وه، ځکه د نکاح فایده نسب دی، بل څه پکې نشته. نسب دی، دا زما پلار، دا زما مور، دا زما پلاروالی او زما موروالی، دا د نکاح نه علاوه په بله طریقه باندې په جایز او حلاله نه کیږي. دغه نکاح طریقه او حضور علیہ السلام مبارک په دغه څلورو طریقو کې دا څلورمه طریقه د خپل امت لپاره د الله په حکم باندې قیامت پورې جایز وګرځوله. په خپل حضور علیہ السلام یو ولس ودونه کړي. خلکو ذهن ته اشکال رالی چې حضور علیہ السلام یو ولس ودونه ولې وکړه. د دې جواب زمونږ د دغه بری صغیر پاک و هند یو ډېر لوی عالم او ډېر لوی خاندان حضرت شاہ ولی اللہ رحمہ اللہ حجت اللہ البالغه کې د حضور علیہ السلام د ټولو ودونو حکمتونه بیان کړي دي. اکه تاسو ته یادي نو د دانش صاحب په واده کې مې د یو دوه خبره ذکر کړې وه، که یادي درته، چې حضور علیہ السلام د حضرت میمونی رضی اللہ عنہا سره واده ولې کړی و. وجه څه وه؟ زمونږ د واده وجه یا خانی یا خایسی یا قابلیتی، بس خان لور ده، ښایسته ده، دنیایی قابلیت سیوا ده، زمونږ دقه کتلی، نور خو پکې څه نه. او پیغمبر علیہ السلام میمونی رضی اللہ عنہا سره نکاح کوي او د اسلام خبره پکې ایک نمبر کې ښودله. پیغمبر علیہ السلام مبارک پشپگم کال له هجرت باندې تفصیلا واقعه د سوره فتح نازل شوی و. په دغه واقعه باندې پیغمبر علیہ السلام احرام وتړو، د ذوالحلیفې نه صحابه دي ورسره، حدیبیې مقام ته چې راورسېدو کافرانو وتي تاسو به نه راځئ. حضرت عثمان رضی اللہ عنہ لاړی، معاهده وشوه. حضرت سہیل صاحب رضی اللہ عنہ لا مسلمان نه دی، اگر علی حدیبیې ته حضور علیہ السلام سره شرایط کې خود دا پیره به تاسو عمره نه کوئ. پیغمبر علیہ السلام وی ټیک ته نه به کوو، کم کس چې مسلمان شو موږ له به واپس را کوئ، تاسو له به درکو. کم کس چې ستاسو نه مرتد شو موږ به نه درکو، بالکل یې مه را کوئ. تاسو چې عمرې له راځئ نو ستاسو توره به په تیکي کې دننه وي، بیا به نه راوباسئ. پیغمبر علیہ السلام وی ټیک ده. حضرت عمر صاحب حضرت علی صاحب دی باندې خپو. پیغمبر علیہ السلام حضرت علی صاحب ته ولیکا
دا هذا ما قاضى بین محمد ابن عبداللہ ورؤساء مکہ. ویزو خدا نشم رانولی چه دا محمد نه رسول اللہ کٹ کم. پیغمبر علیہ السلام قلم واغستو کٹک نیلالل. پیغمبر علیہ السلام تشریف ویوڑو. ام سلمہ رضی اللہ ترنہا غالباً دا پیغمبر علیہ السلام بی بی دا. حضور علیہ السلام صحابہ توئی سر کل کئی کٹا کئی. صحابہ یا رسول اللہ منگ بسنگ سر کٹا کئی. ام سلمہ رضی اللہ ترنہا زار شمد امہات المومنین دا اغید حرم نبوین اخلاق زدکڑیو جون زدکڑا و زمان خزی زمان ند پیسو چل زدکڑی. اول تپوس د خزی زمان دا ایمان دا ویلیو تاراوڑا بس دیل ما پا حیثیت دا خاون دا سبق ورنکو چی تو یواز خزا نہیں زی یواز سڑا نیم زه خاون نیم یوازی ته خزه نہیں زم د دې کور تربیت یافتا او تم د دې کور تربیت کون کې مربی. زه د بار تربیت د اولاد کوم ته به کور کې زما په مخ کې زما بچی ټي وي کلاو کې مونږ وای دا نر بچی دی چل زده که ته بیا کلاو که بچی چل دی زده که او بس په دې کلاو وا دا تربیت دی زمونږ د بچو. می پاسا وی منز وقت نده می پاسا وی او با کی مانا منگا کم کریو دا تربیت نده منن دا بچه ولی زما گریوان تلاس را چاہی لکه دم معشوم والی کی مادت جمعات نده خودلے قرآن میں لاس کے نده ورکڑ اس خود دنیا ڈے قہر را لے موبائل دنیا غر کرو تباو بربادا کر ایمانم لاڑا حیام لاڑا پختوم لاڑا و تعلقاتم ختم شو. وګورئ خیر دی حالات ما ته د خپلې کوټې حال معلوم دی دی کاکاجي ته د خپلې کوټې حال معلوم دی هغه مرګري ته خپلې کوټې حال معلوم دی. څه حیثیت دی په حیثیت د انسانانو موږ جنت تیرو مسلمانی لرې خبره ده. پښتو هغې پسې وروسته ده چې انسان به چاته وي د انسان نوم سو انسان ولې معززو انسان د دوه خپوتلون کی تنوي چې دی به په دوه خپو ګرځي لاسونه به اوچتي د ده نه اتي ډېر طاقتور دی په څلور بوړي ځي هغه په دوه خپو نه ګرځي د نه په سنډا کې ډېر طاقت دی د نه په آس او په خر او په آس پکې ډېر طاقت دی د کې د یو بوجۍ هم نشي اوچتولی هغه په سوونو منونه وړي دي. وتحمل اثقالکم الی بلد وما هم ببالغیه الا بشق الانفس. لاوی تی نشی وڑے دا خدای بنده دو مانا بوجیم نشی وڑے او ملا کی دی بریخ را لے بوجیم نشی اوچتا ہو لے آغا سانڈا تا بوجی واچے اسپیتے واچے کم زے پورے وڑے اگر تا ولی انسان نہ ہوئی تا ولی ہوئی انسان پا جبد جبی خبرو کون کی تا نہ ہوئی جدا انسان لے انسان لے نمیخ حیوان ناطق. علماء دا ناطق مانا کئی چی دے با دا عقل خبر معلومی اس منگ عقل پیسے و عہدے توایو بس پیسہ و گٹا و عہدہ و گٹا چی پس دے و گٹل حرام دے راوڑا حلال دے راوڑا سود دے راوڑو رشوت دے راوڑو پردائی دے راوڑی بس دا دو خبر انسان دے توای قابل سڑے چی عہدے خدا پیسے ڈیرے گٹی دا خساڑے دے اگرچہ دے دا خنزیر نم بدتر دے اللہ وی زنویم قرآن اچھت کے اللہ وی اولائے کا کل انعام ڈیرے پیسے نہیں آدھائی غریب تنوی حیوان چہ دا غریب حیوان دے جاہل تنوی حیوان حیوان دا انسانیت دا لارن اخوات لون کی توی وی دا دا خنزیر نم بدتر دے دا دے عہدے والی دا دے پیسو والی دا دے خائص والی لوے خاندان والے دی. حدیث کی دا دے حضور علیہ السلام فرمائی چی یو سڑے خپل علم و عمل مخی نکو دے نصب نشی مخی کولے کہ حضور علیہ السلام پہ انتخاب دا خزا کوئی نصب تبا نگوری نصب دا چاہے مگورا نصب تا انسانیت بکے سونا دے دین تے اگورا
دینداری تا اللہ انسان وئی، دیندار تا اللہ انسان وئی، عہدے والا نہ، پیسے والا نہ، خواہش والا نہ، خاندان والا نہ، جاگیر والا نہ، بینک بیلنس والا نہ. بلال رضی اللہ تنہو سر اسم نو سر خواہش تا، نو سر نصب شتا، نو سر عہدہ شتا، نو مال شتا، اسم و سر نو. دین و سر کامل دے. دین تور آغا حبشو نراغلے آزاد کردہ غلام حر الاسلم نہ دے چی دا اصل پہ اعتبار بانے دے آزادی. داغا مقابلہ کی مکہ مکرمہ کی جاگیردار سرمایہ دار دا دار چی وسر ہوئی دقا منگ چی حساب کتاب دا کالو کو نو سم درانه خرس کړي، سم ارزانه غیستی، سم دوکه کړي، چانس کم دنیا والی. مونږ چې مولا انسان مسلمان چې دوکه کو مونږ وی چانس مو وو په ایمان وی جمعات کې ناس دا زمونږ خبرې دی او کنه دی. مسلمان دوکه کو وی چانس مو وو د 10 روپو سیز په 20 روپۍ خرڅ کو وی چانس می وو. انسانیت نه خبر نه یو. صحابی دے رضی اللہ عنہ دین ازدہ کڑے مسلمانانو ما تا توجہ کوئی دین نم دا پیسو نہ دے چے پیسے مگاٹا دا دین نہ دے. دین دا بچو راوڑو دا ودو نہ منے کون کے نہ دے. دین جون دے، جون دے. صحابی جون ازدہ کڑے دے بل صحابی اس خرسی اس قیمتی اس دنن سبا زمانی بمونگ وایو چې دا غټ ګاډي د په کروڑونو چې لکونو چې کیږي 50 لاکھ 60 لاکھ 70 لاکھ کروڑ دغه ګاډي ور سره هغه ته قیمت نو معلوم. چا بینی متا وکړه چې سلپ ما ته خنخ کړي تیر لم لته ور کړه چې او هو د دې خدام کار نه کوي. نو الله دې د علماء په عمر کې برکت واچي. دی علماء سره چې سړی کینی لږ څه واوري وګوري نو هغه وایي ما ته خو پته وه ما خو مولي صاحب پېژنده خو زه خو د دوی په خبرو پوه شوم چې چانس ته پراته دي. وی ما ورته چې راځئ مېلمنو چې اوس کوي خو چې د کوم ګاډي مالګاټ خراب وي ټیرونه خراب یو سلب نه وایي که نه نو دا خراب ګاډی زه په چا نه خرڅوم. او بیا به مولي صاحب وایي چې لکه زما کلیوال دغلي تا په دوانیزوال سیز خرڅ کړی وی دا غوی سره بیا جواب نو. منگ دا غی چانس تا پراته یو. چانس ہوا مسلمان نا مال والا. صحابی اسرا وس قیمتی اس آغا وقت کی دا غی 900 دراہم قیمتو. درہم دا عرب اماراتو اگا دا کاغذ روپی تا نوئی درہم نبا چه 200 دراہم با درا جمع کرو داغی نبا 52.5 تولی چاندی جوڑے دا. اس خرسی الکا پسوی خرسے چه تی پسو علی مرد آخو پا 300 دے دا 300 راکا اگر سبق ویلے و دا حضور علیہ السلام نے ویلے جماعت کے جونز دا کڑاو ماو تاغم دی چانس تا نو پروت علکہ دا دی قیمت 400 دا یارا ماتا ندے معلوم ترال 400 راکا علکہ دا دی قیمت 500 دے اق اخپل قیمت 900 روپو تے ورسو او تے ویسا دا گلا چابا دوکا کڑای دیسی مکوا منگوی منگ تا سپتا دا سڑیا چی منگ سدون قیمتی مالو علکہ گو رہا سی دوکاو نکی نا ما تا پتر دی قیمت تے 900 روپئی 900 دراہم دی علکہ 900 دی آو شمار کڑی ور کڑی ہوتا زمزان تا مولا ویم مثال تاجد گزار ویم اشراق گزار ویم سمو خیال لے کہ دیسے چانس رہا ترشی وائے کنا پا دیڑا لاس کے دی زی دا خدای پا کور کے ناسیو سبا کہو وائے کنا ولی منگ جون نا دیز دا کڑا جون نا خبر نا یو جون پیسے او دے توایو با ڈیرے پیسی دی دا ڈھیر خود جون تے رہی
زناورو نم بدتر ژوند تیری الله دا کوټی والا دا عہدی والا د خنزیر نم بدتر ښکاري. زه نویم قرآن کې الله فرمائی اولئک کالانعام بل هم اضل. د مکې مکرمې لوی سرمایه دار دی، ولید نومی دی، سخت دشمن دی د حضور علیہ السلام. سالانه حساب چې به وکړو کال اخر کې ما ناظران به کېناستل، داسې لږې پیسې به هم نه وي، 1 کروڑ دیناره ګټه به یې کوله. 1 کروڑ دیناره. دینار به په هغه وخت کې د سرو زرو روپو ته وي 2.50 نیمې تولې د 19 تولو سرو زرو برابرو. د نن سبا زمانې د تقریبا کربونه روپۍ جوړیږي. اوس هغه سرمایه‌دار دی، حر الاصل دی، آزاد دی، د خاندان هم لوی دی، مکه کې پاتې کیږي، لیکن جون قرآن والا و دین والا نه دی. اللہ قرآن کے وہ فرمائل انا کفیناک المستہزئین. پیغمبر مخ پکے گا منگ بدے یو لکافی شو وربد عامر ابن طفیل ابی ابن خلف دا یو سو کسان پاگے کی یو ولیدمو دلتے حضور علیہ السلام تا بدر دیولتے جبرائیل علیہ السلام پہ آوازوں کو نیست و نابود تباہ و برباد شو. اس بلال رضی اللہ عنہ تور دے، پیسے موسیٰ نشتا، دا حبشو نہ دے، حر الاسلم نہ دے، دا وعدہ تقاضائی پیدا شو وعدہ کوم. نو دا مدینی منوری سرداران دا چاچے دا لکونو دینار حساب کتاب باو اگیو تو بلال صاحب توی بلال سے لور در کوم وعدہ و سرہو کا نہ کوم وعدہ دے سرہ. پیغمبر علیہ السلام لصحابہ کرام رالا لوی لوی پیسو والا ویجی تاسو بلال صاحب تو ہوئے چی زما دا لور سر وعدہ ہو کی عزت پسکیو آغا وقت کی جواب غارم و دین کی اس عزت پسکی منگورو پیسہ و دنیا عہدہ کی گور دے لور مور کا مڑا پیسے موسیٰ نشتا حلقہ عالم دے دیندار دے مڑا پا دیندار پیسو کی لور بدے وکر سخوری مستقبل نشتا دے فیوچر والا برابر کا سم مستقبل دے دو سم مستقبل دے. قرآن از دکڑے نسو چلو عالم دے نسو چلو شو عالم ڈوڑے خونو ورکی ٹول علم راجمہ کا ویو ڈوڑے تو دیسی مسلمانہ نمشتا. حضور علیہ السلام سے فرمائی امام ابو داود حدیث نقل کئی درہم نمبر حدیث تے دا ابواب النکاح. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ فرمائی تنکح المرأة لأربعین. حضور علیہ السلام فرمائی سلور کیٹیگری دا وعدہ دی خلق چے وعدہ کئی لمالہا مال تے گوری جاگیردار دے او کا سرمایہ دار دے ولی جمالہا حسن تے گوری ولی نسبہا حسب نسب تے گوری. پیغمبر علیہ السلام فرمائی ولی دینہا دینداری تے گوری فضفر بذات الدین. حضور علیہ السلام فرمائی چی سلور خزی تا مخامق شوی دا مالدار لور مثال خیستہ خزا حسب نسب والا عالمہ حافظہ دیندارہ سر پٹاون کی اداغی اختیج چام نہیں پا بیوٹی پالر والا اختنہ جوڑائی جامیم ٹیلر نہیں لی دلی اگدوال ہے دا کمیسی ٹیلر تا نہ دے معلوم ہے اگدوال ہے دا پرتوگ دیندار خزا. پیغمبر علیہ السلام فرمائی فضفر بذات الدین دینداری تبد خزے گوری. علاقہ دینداری کیسے چل دے تربیت تے در حقیقت تربیت دا غربت سر تعلق نہ ساتی خانہ سر تعلق نہ ساتی دا سے خانان جاگیردار تیر شوی دی کہ داغی لونا داغی نا تحجد ندی قضا شوی نن زما مسلمانیم دا اسم را سر نشتا مثال نراسا دا مال نشستا نا دا عہدیشتا نا دا وزارت صدارتشتا نزا تاجود دا تیاریم نمی لور تیارا و نمی خزا تیارا دا چرتا پخپل جون کی نیم پاسے دلے چے خزا تمیوے جو پاسے و دورا کاتا مونستا مک زن پاسم نو زما بچے بس پاسی زمان انوار مشر دے نو خزا دا خزی نبا میں انوار مشر لور نبا میں انوار مشری
حضور علیہ السلام فرمائی حدیث تے بہترین خاون دانا وی چھ ڈھیری پیسی خزل ورکی شپگو کوٹے والا جوڑی کری لاندے دو ادری تے خانے اور شپگو بالا خانے نا حضور علیہ السلام فرمائی بہترین خاون آگا دے چھ دے خپلم تاجد لپاسی اور حضور علیہ السلام مثال ورکی زار شمد حضور علیہ السلام نا ویدہ سے لوٹا کی گوتی لمدی کی آدھے خزے پا مخترم کیو کی چی پاسا دا خدای بندی و 2 رکعت منزک اور پیغمبر علیہ السلام فرمائے بہترین خزا آغا ندا چی کور پا یوخ پا جارو کئی لوخی انزی جامی اسری کئی دا قسم کارونا کئی نا حضور علیہ السلام فرمائے بہترین خزا آغا دا چی دا خپلم تحجد لپاسی او لگی اوبراوالی دا خاون پا دے مخواچی چی پاسا دا خدای بندے و 2 رکعت تحجد منزک دا بہترین خزا و خاون دی آیا زب بہترین خاون دیم دا حضور علیہ السلام دا قول موافق زمان دا خزا بہترین خزا دا حضور علیہ السلام دا قول موافق کنا دا خبری دی مسلمانان دا جون خبری دی تربیت چی دا چاوشی اب یا خانی مانی نگوری دا کرمان اس کرمان علامہ کرمانی اوڑے لوی عالم تیر شوے اور دا بخاری شرح ہم لکلے اس دی ایران کے دا سٹیٹ رازی دا بادشاہو وہ تربیت اخبلو بچو لکڑا وہ عالم بادشاہو دانا چی سورہ اخلاص نورتا دانا چی سورہ اخلاص نشویلے عالم بادشاہ محدث دا تسوگو رہی عبدالرحمن ابن شجاع ابن ملک غالباً کا عبدالرحیم یا عبدالرحمن دے دوانوں کے اندہ محدث دادا دے بادشاہ زوید ہے دا کرمان بادشاہ لوری بالغ شوا نو چھ دا بادشاہ لور بالغ شی اس بے چالا ورکی لیکن داغت تربیت شوے دا قرآن و حدیث جماعت ترالے وہ غریب سڑے منس گئی نیت تڑلے اوابینو نفارق شو اگد دے و تشاتا ناستے زوانا وعدہ کے ولی نکوم مالا بزوک وعدہ کا کئی زما پکور کے یو منگے دے او اغم دا خاورے دے او پاغی سر یو جام دے یو پوزے دے بالخ میں نشتا مالا بزوک لور را کئی شاشو جا و توی که شاشو جا لور در کئی نو بیا و توی دماغ دے قرب دی باچا تا گورو مالا لور را کئی دا باچا کا لور را کئی دا باچا لور ما سنہ تیاری گی ایلکہ تو آدھے کہ ولی نکم زی در کم لور زو شاشو جائم ورش باچا لور نا دے تپوسو کا شتاق لور خوبا پا بالا خانوں کے عدتی نرم نرم خوراکونا بکوی خادمان با وسر گرزی وینزی غلامان بای زما پا کور کی سی آواز سڑیم بس زما کور کی کچن نشتا ڈرائنگ رومی نشتا دبل بیڑی نشتا صوفہ سیٹونا نشتا بالا خانے نشتا یو پوزا کہہ دے لکا لور در کوم راکے آو بس پخپلے والا جماعت کے نکاح ہو تھاڑا دا لکا دا لور نکاح بسوک دڑی پلار دا سنت تی دا لور نکاح با پلار تڑی پیغمبر علیہ السلام دا فاطمی رضی نہا نکاح پخپلہ تڑلے ہوا جماعت کے تڑلے ہوا پا محضر دا صحابہ کے تڑلے ہوا زمانگ دا ڈولکو آواز پا درم کلی کی موری دیشی وہ لیکن دا نکانا سوا دا شپگو کسان نبل چاہتا پتہ ہونے لگی آگا دا شرم کار دا بے شرمائی گرزید لے دے آگا بے شرمائی آگا دا شرمو گرزید مستحبات نشتا دے نکاح کے سنت نشتا بچے سوک رالا اسنگے اوتڑا دا پکم طریقے اوتڑا دا تپوسنا نشتا شاہ شجاع دا لور نکاح اوتڑا دا پخپلا سڑی تو ویلال شاہ کورتا دار سان تیارے ہوکا لور در ولم دانا چے سو گاڑی براولے بڑولے کی او چے سونا ملمانی نو پالنگ غم ولو کا نانا پالنگونا مالنگونا پکی نو لاس نے ماخام منزو شو او لور کور کے خد طویل لور تیارا کا جامعے و توا چولے او لاس نے اونی ولدہ سی او آگا نوجوان تے دروازہ اٹھا کولا سو کے بے فلان کیم دروازے چے کلا اکڑا اس دی جی نہیں یو خپپ دے چوکٹ نے نئیستے دا
بل نه نباسي مخامخ چې څنګه نظر پریوتو په هغه ځای را پریوته نوجوان دی شاه شجاع ته وی تا ته ما نه وی چې ستا لور زما کور کې وخت نه تېروي د بالاخانو عادت ده او په دې پوزکي څه شپې تېرېږي هغې ته خو به نرمې نرمې بسترې پرتې وي دلته دا چټایي چې هغې ولي دا شپه نه تېروي مسلمانانو تربیت د جینۍ شوی و زما په شان د بېلمازه پلار لور نه وه زما د ښځې په شان د بېلمازې ښځې لور نه وه زما په شان د قرآن د تلاوت نه روګرداني کوونکي سړي لور نه وه زما د ښځې په شانتې د ټي وي او د فلم او د فیسبوک دلداده ښځې لور نه وه هغه د تهجد ګزار سړي لور وه هغه د تهجد ګزارې ښځې لور وه چې هوش کې راله نو بابا ته مخ داسې اوچت کوي چې بابا تا خو ما ته ویلي چې د هغه په کور کې دنیا نشته تا خو وی چې الله والا له مې ورکړې ما ته دې دا شرط ایښی دنیادار له دې نه ورکوم بچی د هغه په کور کې دین څه کوي دنیا څه کوي وی هغه وګوره د په منګي باندې نیمه روټۍ پرته ده څه پرته دي نیمه روټۍ پرته ده ته خو نیمه روټۍ کې ده په درسته خان چې په کلي کې د کمیس او پرتوک پټکی کوي که نه پټکی کوي دا ولې مسلمانانو تربیت نه دی شوی تربیت بنیادی چیز دی مسلمانانو پیسو سره تربیت نه راځي عہدې سره تربیت نه راځي کوټو سره تربیت نه راځي 14 چته 19 چته تیخانو سره نه راځي تربیت د قرآن او د حدیث د علم سره راځي نن مال قرآن او حدیث نه راځي زما ښځه به څه خبر شي ما بچي به څه خبر شي زه خو چې کینم د ښځو او د بچو په منځ کې د پیسو بس ښکته ماده ښکته دا مې خرڅ کړو دا مې واخیست او دا تاوان وشو دا پیره مې دې ته اراده ده بس د بچیم د قصود جوړ دی اگر که ما هم د ساري موز نه یې کړی او د ښځې مې هم نه دی کړی او د بچي مې هم نه دی کړی شاه شجاع ته لور وایي تا خو ما ته ویلي چې د هغه په کور کې دنیا نشته نیمه ډوډۍ پرته ده نوجوان ورته وایي د خدای بندې زما نن روژه وه په دې نیمه روټۍ مې روژه ماته وکړو او دا نیمه مې پېشمني له کېښوده جینۍ ورته څه وایي وی ستا څنګ په الله یقین دی موږ هم یقین زه ورته وکنه مالک دی او خالق دی او پیدا کول کوي هر څه کول کوي او چې 5 روپۍ نه نو سې روزې له دې لاړ شو وایې که نه څونه گیت مو یاد کړی دی هر وخت یې اړه په تسپو او چې 5 روپۍ را سره نه نو بیا به د دین محنت وګورو څونه مثالونه پیش کوو د صحابهو لیکن خپله مې یو 2 رکعته مونځ کړی ضرورت د دنیا دپاره واقعي خو بیانوم چې صحابي کور ته رالی اجي کور کې څه نه و ښځې ته وي ته کور کې 2 رکعته وکړو زه به جومات کې وکړم چېرته م په دې سنتو عمل کړی ته ورشه سړیه راواله دې نه زه به راوړم بیا به وله ورکو دا گیت موږ یاد کړی دی گیت نه ده گیت نه څه نه جوړېږي گیت هېڅ شی نه دی شاه شجاع لور ورته وایي ته څنګه په الله دې یقین دی بابا تا خو وی چې دا دینداره سړی دی کم الله چې ماښام تاله روټۍ را لېږله دغه الله پېشمني تاله ډوډۍ نشي را لېږلی دا د تربیت نوم دی مسلمانانو واده د دې تربیت نوم دی واده دا تربیت زموږ نه غواړي قرآن او حدیث دا تربیت دی دا نه چې صحابو سره پیسې نه وي عبدالله صحابي دی زبیر د پلار نوم دی رضی الله عنه د پیغمبر علیه السلام سانډو دی او قریش و خاندان سره تعلق دی مهاجر صحابي دی لیکن تربیت د کور د بچو شویو اساسه په میراث کې سونه پرېښوا امام بخاری رحمه الله بخاری شریف کې باقاعده په دې باب تړلی باب وصیت الزبیر او چې حساب کتاب یې ولګو عبدالله صاحب نو 15 لاکه کم 6 کروڑه اساسه پرېښې وه لیکن دین
ته یو ورځ هم نه دی قضا شوی، دین ته نه دی تللی. عزتمندو مسلمانانو، عرض مې دا کوو چې زمونږ او ستاسو دا ژوند د قرآن او د حدیثو په تربیت کې الله ته موږ انسانان ښکارو، موږ به ورته انسانان ښکارو، په غټو عهدو به ناست یو، ډېر جاګیرونه به مي، ډېرې سرمایې به مي، خو د عرش نه به الله ته موږ د خنزیرانو نه بدتر ښکارو. دا ولې زمونږ په ژوند کې به قرآن او حدیث نه دقې دپاره دا ژوند مالم الله را کړی، تاسو له هم را کړی دی چې ژوند زده کړو چې د خاوند څه ژوند دی، د ښځې څه ژوند دی، د پلار څه ژوند دی او د لور څه ژوند دی، د زوی څه ژوند دی، د ترا او د وراره څه ژوند دی او د ماما او د خورۍ څه ژوند دی، څه ژوند دي، رشته دار ګاونډي سره به دې څه ژوند دي، کافر ګاونډي سره به دې څه ژوند دي. دا د دین نوم دی چې دغه موږ زده کړو، خپل ژوند کې راولو او بیا دقه تربیت باندې د خپلو بچو دینی تربیت وکړو. الله به دا دنیا هم ښایسته کړي، آخرت به هم ښایسته کړي. الله تبارک